السلام علیکم. اول خوزا وای صاحب خټک تا شکریا دا کوم چې دو مونږ ته ټیم را کو مونږ ستاسو ډیر شکریا دا کو او زمونږه په 3 فروری باندې پلوسی بالا باندې شاه جهان په قیادت کې خلیق الرحمن عمران خان د طرفه چې کم کاندیډیټ ته د هغه پروګرام به مزدیګر سلور بجه نو ان شاء الله موږ د طرف ټوله خټکنامې ته دعوت چې فلوسی بالا ته په 4 بجه تشریف راوړي او ان شاء الله عمران خان ته په کامیابی ورکاو. دا زمونږه میشن دی ست ډیر مننه ان شاء الله. او چې دا سومره چې دا سومرم کاندیډیټ ولر دی عمران خان په مقابله کې نو ان شاء الله په 8 فروری باندې به مونږه دوه ټولو ته ان شاء الله شکست ورکاو او ان شاء الله د عمران خان نظریه به په مخ کې باندې روانو. ډیر مهرباني.